ہاں السلام علیکم ڈیلی کوالٹی کلان فیس بک پیج یوٹیوب چینل بنی تو سے پورا ریکارڈنگ کو دے خیر سرا دو دی وزیر محمد مرحوم مالا اکبر خیل سر خانہ یعنی دے پورا دے سال ثواب خیرات اخبل زوی عبد الرحمان کڑے دے اللہ تعالیٰ دے پخبل دار کی قبول کی اللہ تعالیٰ دے مرحوم بخی اس دے درے اخلو پمن رسی کی دو خاتم بکی جی دے خیر سرا دوا بکی کی جی د ویڈیو تو سر پورا کو ویڈیو لائک کے مخ کے شیئر کے مو یوٹیوب چینل سبسکرائب کے ہاں جی تو بہت شو دے ابھی تو دیکھو تو شو بس خدا نے نہ رکھ لو کلو کا نو سنشت پلاسٹک دی دون بسم اللہ الرحمن الرحیم وزیر محمد مرحوم ادب سے اخبل بچی عبدالرحمٰن اغا دی سال ثواب دے پارا ختم کرے دے خیرات کرے دے صدقہ کڑی دا دے گن خیل صالحانہ غیر پر خصوصی دعا کہ اللہ یغی مغفرت تمام نصیب کی اللہ قبر منور معطر کی الحمد للہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاۃ والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین یا اللہ دا کم ختم چوش پا خپل دربار لکی قبول منظور وگرزے دا کم صدقہ چا عبدالرحمن بائی دو کہ یا اللہ دا صدقہ پا خپل دربار لکی قبول منظور وگرزے ادی ختم قرآن دی دیستا کی سو ابونا دی عبدالرحمن والد سے محترم تی اللہ پا خپل فضل و کرم سر ورسے یا اللہ قبر منور ماتر کی قبر جنت دی باغیچون باغیچا وگرزے یا اللہ رتلن کی منزلون اور تاسان کی یا اللہ قبر دی زبون دی سختیون پا خپل فضل و کرم سر اساتی سمرم لغ رشنت نشوی یا اللہ پا خپل فضل و کرم سر ورطا معاف کی ایدے فیم لے سمرم مردگان دی اللہ طول مغفرت تا ما نصیب کی ایتول قبرون منور ماتر کی قبرون یا اللہ جنت دی باغیچون باغیچے وگرزے دے فیملے کے سمرہ مریضان یا اللہ دے ختم قرآن دے دستا کی برکات سرے طول مریضان تا شفاہ کامل اجلہ مستمرہ اور نصیب کی اور روخ سیتونہ ورطا یا اللہ اور نصیب کی دے طول یا اللہ محلک و خطرناک بیمارے انہ پا خفل فضل و کرم سرے اساتی دے فیملے سمرم تکلیپونہ پریشانے مصیبتونے یا اللہ طول تکلیپونہ پریشانے مصیبتونے پا خفل فضل و کرم سرے ختم کی جولے یا اللہ دے خوشحالے انہ ڈکی کی اے غمون و دردون و پریشانے مصیبتون نے یا اللہ پا خفل فضل و کرم سرے اسا دی دے فیملے کے چا بچی نے یا اللہ نے کمل صالحین بچی اور تویر کی اے چا بچی یا اللہ نے فرمانے و بدعملے نے اور تا اسا دی اے خپل والدین پارے یا اللہ پا دنیا پا آخرت کے ستر گوی اخوالے وگرزے
د ټول باندې الله حق الا لفرخ روزه دروازه کولاو کې یا الله د حرام مال نه اوساتي مشتبه مال نه اوساتي یا الله عزت د آیات پاک دمنه ولا جون در نصیب کې ای بي ذات او د به حیا د جون نه یا الله په خپل فضل او کرم سره اوساتي اطاعت او فرمان برداره ولا جون در تور نصیب کې ای معصیت او د ګناهونو ولا جون نه یا الله په خپل فضل او کرم سره اوساتي یا الله د ټول حسیدین حسد نه اوساتي شر پسند شر نه اوساتي دشمنه بدایو نه اوساتي ظالمانو ظلم نه اوساتي یا الله جیلون عدالتون اسپتالون په خپل فضل او کرم سره اوساتي یا الله جادوګر او تعویزګر شر نه په خپل فضل او کرم سره اوساتي د سمرم د زلار مانو نه شری حاجتونه یا الله تور باندې علیم او خبیر ذات خپل غیب خزانه کوراک یا زلبای دی والد سے محترم ته دعا وکړه چې الله مغفرت ته ما نصیب کی یا الله قبر منوره معطر کی راتلون کې منزلونه او تاسان کی قبر د زابونه سختونه یا الله په خپل فضل او کرم سره اوساتي وصلی الله علی النبی الکریم وعلى آله واصحابه اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین. Thank you.